بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې بخونکې مهربان دی. الرحمن علم القرآن رحمان د دې قرآن تعلیم خودلې دی. خلق الانسان علمه البيان هغه انسان پیدا کړو او هغه ته خبرې کول او خودل. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان نور او سپوږمۍ د یو حساب پابند دي او ستوري او ونی ټول سجده کوونکي دي. والسماء رفعها ووضع الميزان اسمان هغه اوچت کړو او میزان ودرو. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان نو پکار دی چې تاسو په میزان کې خلل را نه ولای. ټیک ټیک په انصاف سره تول کوي او پتل کې کمې مکوي. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان زمکه هغه د ټولو مخلوقاتو د پاره جوړ کړه. پدې کې هر قسم ډېری خوندناکي میوې دي. د کجورو ونی دي چې میوې په غلافونو کې انغښتې شوې دي. قسم غلې دي چې په هغه کې بوس هم وي او دانه هم. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار هغه انسان د ټیکری پشان د وچی بوینا کې خټی نه جوړ کړو او پیریانی د ور د لمبې نه پیدا کړل. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د قدرت کمی کارنامې دروغ غنئ. رب المشرقين ورب المغربين د دوانو مشرقونو او د دوانو مغربونو مالک او پروردگار هم هغه دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم قدرتونه دروغ غنئ. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان دو سمندرونه هغه آزاد پرې خودل چې د یو بل سره یو ځای شي، خو بیا هم داغوی په منځ کې یو پرده لګېدلې ده چې داغې نه هغوی په یو بل ور اوړي نه. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د قدرت کمی کارنامې دروغ غنئ. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان د دې سمندرونو نه ملغلری او مرجان راوزی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د قدرت کم کمالونه دروغ غنئ. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام
او دا جهازونه هم داغو دي کم چې په سمندر کې د غرونو پشان اوچت اوچت ولاړ دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم احسانونه دروغ غنئ. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فدې ځمکه باندې چې هر څیز دی هغه فنا کېدونکې دی، صرف ستا د رب جلیل او کریم ذات باقی پاتې کېدونکې دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم کمالات دروغ غنئ. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. پزمکا او پاسمانونو کې چې سدي هغه ټول داغونه خپل حاجتونه غواړي، هر وخت هغه په یو نوي شان کې دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم صفاتونه دروغ غنئ. سنفرغ لكم أيها الثقلان. اے پزمکه بارشو پیټو ستاسو نه د تپوس کولو د پاره مونږه ډېر زر وزګاریږو. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم احسانونه دروغ غنئ. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. اے د پیریانو او د انسانانو ډلې کو تاسو د ځمکې او د اسمانونو د حدونو نه بهر وتلې شئ نو اوځئ، نشئ وتلې، د دې لپاره ډېر زور پکار دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم قدرتونه دروغ غنئ. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. که د تیختی کوشش کوي نو پتا صبح د ور شغلا او لګي در پری خو دی کیږي چې داغه مقابله با تاسو نشي کوله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو با د خپل رب د کمو کمو قدرتونو نه انکار کوئ. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. نو سو حالت بوي په هغه وخت کې کله چې اسمان وشليږي او د سری سرمنی پشان سور شي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو با د خپل رب کم کم قدرتونه دروغ غنئ. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. په دغه ورځ به د انسان او د پیرینا داغه د ګناهونو په حق لا د تپوس کولو ضرورت نوي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو با د خپل رب د کم کمو احسانونو نه انکار کوئ. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
مجرمان با هلته د خپل مخونو نه پیژندې شي او هغوی با د تندید وختونه او د خپونه نیولې کیږي او راخکلې کیږي با. فبأي آلاء ربكما تكذبان په هغه وخت کې با تاسو د خپل رب کم قدرتونه دروغ غنئ. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. په هغه وخت کې به ویل شي دا هم هغه دوزخ دی چې مجرمانو به دروغ غنلو. دغه دوزخ او د ایشیدلو بو ترمنځ به هغوی زی او رازی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم قدرتونه دروغ غنئ. ولمن خاف مقام ربه جنتان او هر هغه څوک چې د خپل رب په دربار کې د پیش کېدونه یریږي داغه د پاره دو باغونه دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. ذواتا افنان دشنو سانګونه ډک. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. فيهما عينان تجريان پدوانو باغونو کې دو رواني چینه. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. فيهما من كل فاكهة زوجان پدوانو باغونو کې د هر میوه دو قسمونه. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. جنتیانو با پداسي فرشونو باندې ډډي وهلي وي او ناس بوي چې داغه استرونه با د مضبوطو ریخمونو جوړ وي او د باغونو سانګي با د میوو د لاسه کته زنګيږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. د دې نعمتونو په منځ کې با شرمېدون کې جنوي چې د دې جنتیانو نړومبه به ورلا یو انسان یا یو پیری ګوتی وروړي نوي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ. كأنهن الياقوت والمرجان داسې خيستا لکه یاقوت او مرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د کم نعمتونو نه انکار کوئ. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان
د نیکۍ بدلا د نیکۍ نه سوا بل څه کې دی شي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د کم صفاتونو نه انکار کوئ ومن دونهما جنتان او د دوو باغونو نه به علاوه دو باغونه نور وی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ مدهامتان غن شنو او تازه باغونه فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ فيهما عينان نضاختان پدواړو باغونو کې دو چینه د فوارو پشان جوشیدون کی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ فيهما فاكهة ونخل ورمان پدوانو کې ډېر میوه او کجوري او انار فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ فيهن خيرات حسان د دې نعمتونو په منځ کې با نیک خویا او خسته بیبیانی وی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ حور مقصورات في الخيام په خیمو کې ساتلې شوی هوري بوي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان د دې جنتیانو نړمبه بورلا نه یو انسان او نه یو پیری ګوتی وروړي وی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم نعمتونه دروغ غنئ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان هغه جنتیان با پښنو قالینونو او صفا او ناشنا فرشونو باندې ناستوي او ډډي به وهالي وي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب د کم نعمتونو نه انکار کوئ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ډېر برکتناک دی ستاد جلیل او کریم رب نوم